زما لیمن رایس او پیری پیری چکن ته ډیر زړه شوی کنه ما وې دا وزه تیاروم خو هغه ګرمي دومره ډیره وکنه چې ځکه چنته تلم هم نه چې اوس موسم ښه شو نو ماته فایده راوایسته فایده مې راوایسته او که فایده مې ترې وایسته ښه نو دا ما اوون کې پخولو ما یې چې لکه ډیر اویل پې ونه لګي کنه نو بس د هغې دپاره ما چې کوم سیز کې تیارولو مالټ کې نو هغې کې ما چې دی 3 چمچې ماسته وایسته مالګه پې مې واچوله په ماستو د پاسه او هلدي پې مې واچوله بیا پې مې څه سوسز واچول سویا سوس او چلی سوس پې مې واچول خو دا مې ما تقریبا څه 2 چمچې واچول بیا مې د بنو مسالې د کباب مساله واچوله او هلدي پاوډر مې واچول دا سټارټ کې چې ما واچول کنه هغه بل څه مساله وا هلدي پاوډر نو دا پې ما اوس واچول بیا مې ورکې د سور مرچکې پاوډر واچولو ځکه چې دا پیری پیری او بل پیپر ورکې پکارو خو هغه ما سره نو ختم شوی 2 چمچې اویل مې پکې واچول او لږ شانت کې مرچ مې پکې واچول او ښکلې مې میکس ک بیا مې چې دا لیګ پیسز راوښت هغه کې مې ډیپ کټس لګولیو کنه چې دا مساله دې کې دنم لړ شي بس بیا مې دا چکن ورکې ښکلې میکس کو او دا مساله مې دنه دې کټس کې او لګوله او مونږ چې د روزمیری د کنه ما هغه راوښته هغه مې په دې کې خو نو که تاسو د دې ټیسټ نه خوښ کنه دا داسې لګه ترخه غونتی کوي نو تاسو پکې دا ما چوي او دې کې تاسو فود کلر اچوي د رنګ د لپاره کنه نو هغه پکې واچوي بس بیا چې د اوون کې کېږي چې دا پوښ شي د بل طرف ته مالې من رایس په خول خو هغه بالکل ما نه ایری وکنه نو بس ما بویل زیری والا رایس پخې کې هغه سمپل رایس نه هغه مې پخې کې بس هغه مې چې چان کې بیا مې ګرمه په یو باول کې واچولې د شیپ لپاره بس هغه مې بیا پلیټ کې الټه کو هغه باول او دا اوریج خخ باول شیپ کې تیار شي بس وای کې چې دی بیا چې کنه مو شو دا ما په مینز کې کتو کنه چې دا پوښته سوځیدلې څنګه نه د دې دا سایډ ته چې کوم مسالې وي هغه سوځیدلې وي او د دې ټیسټ ډیر زیات مزیدار روزمیری سره بیا ډیر خله او چې کوم لا مساله پاتې و د پاسه مې واچو